أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. سورة الأعراف منگا شروع کرو. بنیادی طور باندې په دې کې درې مسلې ذکر کړي. یو مسله تسلی برای نبی صلی الله علیه وسلم، په دې باندې واقعه د حضرت موسی علیه السلام ذکر کولا چې ګوره موسی علیه السلام ته هغه باندې قدم په قدم مصیبتونه راغلي دي، پریشانیانې پرې راغلي دي، زړه یې نه دی تنګ کړ. ای زما محبوبه تم زړه مه تنګوه، مسله بیانوه. دا مختلف پهلوګانې ذکر کولی. یو پهلو دا ذکر کړه چې کله بنی اسرائیلو د موسی علیه السلام مخالفت کو، الله په دنیا کې تباہ و برباد کړو، شکلونه ور الله تعالی مسخ کړو. وقطعناهم فی الارض امما، بل عذاب الله تعالی پاوی دا مسلط کو چې داوی په قرآنه کې آپس کې اختلاف شروع شو، مختلف ډلې شي، مختلف علاقو ته می در بدر کړو. دا د دې وجه ده چې دوی د خپل پیغمبر خبر نه ومنل. وقطعناهم فی الارض امما، وقطعناهم نسم کړو دوی لرا فی الارض پزمکه کې امما په مختلف ډلو کې، تسنشو مختلف شو. منهم الصالحون، بعض ددینا نیکانو، ومنهم دون ذلك، بعض ددینا سوا ددینو چاوی نیکی نکولا بلکہ غلط کارونه کولا. وبلوناهم بالحسنات والسیئات، ازمی حکوم پدی باندې بالحسنات په خوشالو سران، والسیئات په تکلیفونو سران، لعلهم يرجعون، د دې لپاره چې دی راو ګرځي نه فرمانینا مصیبت می پیراوستو چې په دې کې ورته الله یاد شي نو خوشحالي می پیراوستلا چې شکر ادا کی، لیکن نو په مصیبت کې الله ته رجوع کړه، نه په خوشحالي کې په جواب شکر الفاظ راغلو. فخلف من بعدهم خلف، فخلف پسپاتشو من بعدهم رسد دینا خلف نالائق جانشینو. خلف ویلشی اغا جانشین تا جا کی لیاقت موجود، آکے استعداد موجود نہیں. یوی خلف اغا جانشین تاوی چا کے استعداد موجودی. ندویم سرنگی چی مشرانی دارنگی رستو کشران چو اغم دس راگلو چی خلف نالائق جانشینو. نو اغوی سوق ورسل کتابا پمیراس کرے واغست کتابا سمانا صرف پدیو نازیدو چیز من پا مشرانو کتاب راغلیو نور عمزنم حسنو یا خذون عرض هذا الادنا، اقلی بی عرض سامان هذا الادنا دی جند دنیا. ادنا دا دنوت ندے، دنیا تا ادنا ذکر لیشی چی دنیا ذلیل دا. سمانا حرام مال علی، حرام مال طرف تا میلان کے. وَيَقُولُونَ وَعِدِي سَيُغْفَرُ لَنَا، زردے چی زمون بخانا بوکڑیشی. کسوک ورطوی ولی دا حرام مال کاروبار کوئی، ولی حرام مال رے رشوتو نالے، وی ہم تو بخشائے گئے مون خو معاف پریشیو. لکن زمانے کی پیرانم دی کنا وی مونگا خو معاف شویو، پمونگ باندی دا چا قلن نشتے دے. سیغفر لنا، ہر قسم غلط کارو نہ کئی، وی ہم تو پہنچے ہوئے سرکار ہے. ندام بنی اسرائیلم پہنچے ہوئے سرکارو. وی سیغفر لنا، زردے چی زمون بخانا بو پریشی مون خو مغفوریو. اللہ تعالیٰ دبی پر یہ خبر باندی رد کرلے پیسو طریقو سرا. وَإِن يَأْتِهِمْ عَرَضٌ مِثْلُهُ، کراش دیتا سامان دا حرامو مثلو پشان دا دی باندی یأخذوه، آخری دیها غیررا. اشارت دی خبرتا چی یوزل دا حرام مالی ندے غستل، بلکہ دا وی عادت دا دے چی کلم ورطا مقامل آئیگی
الله نبت نو حمدهم علی دا غیر ارتکاب کوي او د دې دا قول سيغفر لنا هم تو بخشائے گئے اللہ وی علم یؤخذ علیہم میثاق الکتاب آیا غستے شوے دے دینا میثاق الکتاب لوست کتاب کے آیا اللہ بھی تداویل دی کتاب سما پریشوئے کسا کوئی نو کوئی اللہ یقولو علی اللہ الا الحق دا چنوی دوی پا اللہ بندی الا الحق مگر رشتیا ودرسوا ما فيه لستلی دی ما اغسو فی چی پدی کتاب کیو سمن آید اللہ پا کتاب کی دوی تدار آگلیو کتاسو ما پریشوئے دا اللہ حکمی لستلیو کتاسو ما پریشوئے چری دا سندا دا اللہ تعالیٰ دا طرفنا دا حکم نو والدار الاخرت خیر کور دا آخرت بہتر دے للذین دا پار دا کسانو یتقونا چیزان بچ کے دمال دا حرامونا افلا تاقلون آئے ولی تاسو دا عقل نکار ناخلی اول ردی دا دوی پا دی قول بانی دا ذکر کرو کہ آیا اللہ پا کتاب کی دا حکم کرے دے کہ تاسو معاف کرے شویے نچر اللہ پا کتاب کی دا حکم ندے کر تاسو خپل طرف نہ درو ہوئے دے دیم رد ذکر کی ویزن تکمل جبلا تاسو منگا معاف کرے شویو نو کتاسو معاف شویے نو تاسو باندې کوي تور ولی پورته کېدو دریم رد پی ذکر کوي وایي اخذ ربک من بنی آدم من ظهورهم تاسو یې موږ معاف شویې حال دا دی چې کله الله انسانان پیدا کړل د دوی نه دا وعده اخیستې وه چې تاسو به دنیا ته صرف زما عبادت به کوئ نو ستاسو دا خبره دروغه ده چې تاسو یې موږ معاف شوي وو وقطعناهم فی الارض تس نسکر من دیل را پزمک کی اممن مختلف ڈلی منهم الصالحون بعضی د دین نیکانو ومنهم دون ذالک بعضی د دین سوا د دینو وبلوناهم بالحسنات والسیئات ازمیخ کړو من پدوی باندې په خوشالو سرا والسیئات په مصیبتونو سرا لعلهم يرجعون ندی دا پارا چی راو گرزی دی دا نافرمانینا فخلف من بعدین پس پاکی شورست ددینا خلفنا اہلا جانشین ورسو الكتاب چی پا میراث رواغست کتاب یاخذون اخلی دی عرض هذا الادنا سامان دی جند دنیا ویقولون وعیدی سیغفر لنا زردے چی منگ معاف پریشو وَيَأْتِيهِمْ عَرَضٌ مِثْلُهُ کچر تراشدی تسامان دا حرامو مثلو پشان دے باندے یاخذوه اخلی دیها غیلرا علم یؤخذ علیہم آیا غسل شو ددینا میثاق الکتاب وعدت کتاب کے اللہ یقول علی اللہ الا الحق دا وعدہ غسل شوا چنبوی دی پا اللہ بدی مگر حق و رشتیا وَدَ رَسُولُ سَلْكُمْ دِمَا غَسَوْ فِيهِ چپدی کتاب کیو وَالدَّارُ الْآخِرَةُ کور داخرت خیر بہتر دے لِلَّذِينَ دَپار دا غکسانو یتقون چیزان بچ کی دمال دا حرامونا افلا تاقلون اے ولی تاسو دا قلن کار ناخلی وقت